يلك شتو جنب تزي مم ببوزي بوزي بان شاء الله مم مريال بزان سر سوك سوك بوزي بس اس ناس خطا كي ما نتا بوزو كي داسا پتا دهگي سسٹم كين شو كمم مريان مخ كي جنب تلالو تاسو ده جنب نبار والالو سبارو كا اس بم خوخشم توجو كمم مخ كي جنب تلالو توجو اس مم نما نتا بوزو كي وي مم ببوزي اوايا تبوزو كا وايا اوايا سديو بسشي سشي تاسونا حضور دل تتنگي ما الامرالا پوخ که ستودنتان میوینی پا لار کی وی توجو دا که ترپک والا میوینی وی توجو دا او که پولیس والا میوینی وی توجو دا اول سوابه که پروگرام مونگ نمخ که تیز رفتار که زنان ناس دیما تا پتا نو ما تلا دریور وی وی اگه یو زنان بل زنان تا دا چل بکه چه توجو مالا خم دا پوخ که خدا یو کار بکو مونگ تبلیغیان یو کنا نمون با یو کارو من با بیال تا مشوره و من خو کار پا مشوره سرکو امیر سیم او مشوره بدا انشاءالله تاسو با بوزو او که تاسو لاره من با بوزه اللہ دی دا حضر مجمع قبول که حضرت سی با دعا که زی یوسو کلمات وین اللہ دا ختمون قبول که دا راجمع که دل دی اللہ قبول که حضر مجمع که چه سمر مشران دی اللہ دی مرون که برکات که دی سمر چه واپاسی اللہ دی مخبرتو که قاری سیبت دی اللہ دیر خیر و برکت نصیب که دا مدرسه دی بہترین انداز که دا اداره اللہ دی تنصیب که اور دا چا چا چه ودونه نندی شوی و دا خواری خواری خلینی ودی دی اللہ دا طولو دی اللہ دی دا طولو ودونه و کی اور چه دا چا چا ودونه شوی و کور که جوڑ اتفاق نشتا سر و مخام پکور که دا خزی و خاون پینل میچونه دی اللہ دی ورطا اتفاق اتحاد نصیب کی سٹوڈنٹان دی اللہ طول کامیاب کی او طول سٹوڈنٹان تا دی اللہ پا 1100 کی 1100 نمبری ور کی او دا مدرسو طالبان دی اللہ امامان کی خطیبان پیشوہان دا خطیبان غازیان کی پتا خبر اتفاقم زندگی باقی صحبت باقی نموت سے در ہے نجینے کا ارمان ہے ایک جان ہے ختم نبوت پہ قربان ہے